अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह. अच्छा, nu părun munga veliu language bara کې او دا غینه سمخ کې موږ questions ویلو او ختم شو او the types of language هم ویلو. نن وایو انګلیش څه ته وایي. دغه دا غینه بعد مهم سوال دا جوړیږي چې انګلیش څه ته ویل صحیح ده. نو انګلیش تاسو کتلې شئ باندې کې دي. English is the combination of two words. دا د دوه الفاظو مجموعه ده. وګوره انګلیش یو پکې انګ ده او بل پکې لش ده. اوکې نو انګ نه څه مراد؟ انګ نه مراد انګلند او د لش نه مراد پیپل خلک. نو دې څه مطلب شو؟ انګلیش مطلب شو د انګلند خلک. ای باندې کې دي. So English means people of England. د انګلیش دا مطلب شو چې د انګلند خلک. صحیح شو؟ بل it is an international language. International language باره کې مې خبرو ویلې مو پر الاقوامی سطح چې کوم دا زبان دی international language هغه زبان چې په زیاتره دنیا کې ویل کېږي صحیح ده. which is spoken all over the world. کوم چې ویل کېږي دا spoken the speak چې کوم دی third form دی دریم حالت دی صحیح ده. ماضی نو دا څه وایو spoken means جو بولی جاتی ہے کوم چې ویل کېږي all over the world په ټوله دنیا کې. word دا وایي دنیا کې. it was made دا جوړه شوې وه. made چې کوم دی د make second form دی صحیح ده. دا جوړه شوې وه almost تقریبا 15,000 یا 6,000 years ago کاله مخکې. صحیح شو؟ ګورئ ښه it was made almost 5,000 or 6,000 years ago. دا جوړه شوې وه 15,000 یا 6,000 کاله مخکې by two tribes. دوه قبیلو جوړه کړې وه. څه؟ two tribes. tribes څه ته وایي؟ قبایل. کوم Anglo and Saxon. نو دا ډېر آسان دی. ګورئ ښه English means people of England. English څه مطلب دی؟ د انګلینډ خلک. International language they were spoken all over the world. It was made almost 5,000 or 6,000 years ago by two tribes, Anglo and Saxon. ښه اوس ګرامر باره کې وایو چې ګرامر څه ته ویلی شي. دا به ګرامر نه وایو. ښه زیاتره خلک داسې وایي چې ګرامر. دا به څنګه وایو؟ ګرامر به وایو. ګرامر the rules and regulations. rules ته ویلی شي اصولو ته ویلی شي صحیح شو. او regulations هم اصول او قواعدو ته ویلی شي صحیح ده. قواعد of any language د هر زبان is called grammar. ګوره د هر زبان اصولو او قواعدو ته څه ویلی شي؟ ګرامر ویلی شي. مطلب دا دی چې کله ته په اصولو او قواعدو کې خبره کوې د هر زبان نو هغې ته به څه ویلی شي؟ هغې ته به ګرامر ویلی شي. ځکه چې اصولو کې خبره کوې نو ګرامر به استعمالوې. سبجیکټ په ځای لګي. تاسو ته فاعل وایي نو فاعل به د فاعل په ځای لګېږي او ورب چې کوم دی فعل به د فعل په ځای لګېږي. ځکه چې اصولو کې خبره کوې ګرامر کې خبره کوې. صحیح شو؟ لکه ته ما اگزامپل ورکړی دی که څه ویلی شي ای جي ما ورکړی دی. ای نه مطلب اگزامپل او جي نه مطلب ګریشیا. اگزامپل ګریشیا مطلب مثال دی. ښه مثلا چې شي سلما از مای سټوډنټ. سلما سره زما شاګرده ده. نو وګورئ ښه سلما مې سبجیکټ دی. is څه شی دی؟ دا ما سري ورب دی. مای څه شی دی؟ دا ما سري پروناون دی. او سټوډنټ څه شی دی؟ سټوډنټ شاګرد دی. صحیح شو که نه؟ نو دا ما سري object شو. سټوډنټ object هم شو ناون هم شو. نو ګوره ټول اصولو کې زه روان یم. نو دا وګوره سړی پرې پوهېږم په خبره باندې چې سلما از مای سټوډنټ او سلما زما سره شاګرده ده. جمله ټیک ده. هر یو کس پرې پوهېږي. اوس دا مې دلته راوړو مای مې بې اصل مې ګډوډ کړو. ګوره سټوډنټ مای از سلما. یو نن ټایم مې کس نه سه یو حده پورې پوه شي 20% یا 30%. لیکن بیا هم نه پوهېږي چې دا دې راته څه وویل. صحیح ده. نو د دې وجې نه هغه ځکه چې موږ د اصولو مطابق خبره ډوي کړې نو دا جمله څه دا کلاس دا غلطه ده. اوس وایو الفابیت. الفابیت تاسو کتلی شئ حروف تهجیه ده. صحیح ده. origin نه مطلب دا دی originality. د دې اصلیت څنګه د کوم ځای نه دی؟ دا لفظ د کوم ځای راغلی دی؟ origin څه مطلب؟ دا لفظ د کوم ځای نه راغلی دی؟ اصلیت یې کوم دی؟ نو ګورئ it is taken from a Latin word. دا یو لاتینی زبان لفظ نه اخیستل شوی دی. لاتینی زبان لفظ نه اخیستل شوی دی alphabetum. وګورئ الفا او بیت مطلب بیټم. نو الفا نه څه مطلب؟ الفا مطلب فرست. الفا څه ته وایي؟ فرست. او بیټم مین ارینجمنٹ ترتیب. صحیح ده کنه؟ لاندې مې لیکلی هم دی.
نو دا څه مطلب شوی which means first arrangement پیلنې ترتیب د حروفو څه ته ویلی شي هغې ته به الفابیټ ویلی شي صحیح شو دا د دې اوریجن شو مطلب دا د دې لفظ نه اخیستل شوی د الفابیټ اوس یو ډیفینیشن کو the set of letters د سیټ څه ته ویلی شي سیټ ویلی شي لکه تاسو کتلی شئ د کلاسونو سیټ وي د هر یو څیز سیټ وي نو سیټ ویلی شي مجموعه یا داسې هم د collection of letters collection of tabulation of letters the حروفو from A to Z the A نه والا تر Z پورې that produce a proper sound چې کوم موږ سره produce mean دریافت کرنا چې کوم موږ سره پیدا کوي یو مکمل sound ته وایي आवाज and represent او موږ سره ترتیب یا موږ سره نمائندګي کوي any language یو language ته پکې اشاره کیږي هغې ته څه ویلی شي الفابیټ ویلی شي دلته ما A to Z لیکلی دی که چېرته تاسو د عربۍ زبان باره کې خبره کوئ نو بیا به د الف نه تر یا پورې لیکئ یا چاینا باره کې یا بل کوم زبان کې نو د بریکټ کې به بیا هغه لیکئ ځکه چې د هر یو ژبې چې کوم دی حروف تعجي بدل وي صحیح شو نو ما ځکه دلته A to Z لیکلی دی نو تاسو اگزامپل کې لاندې بیا داسې ورکئ ما نه اگزامپل یې شو سوري اگزامپل کې به داسې ورکئ د A نه والا تر A B C D او داسې به ورکئ او Z دې ځای پورې به واچوئ دا یې مثال شو صحیح شو د A نه والا تر Z پورې دا ما سره ټول څه دي الفابیټ دي دا زده کوئ انشاءالله مخکې وایو ښه